Uploaded by Jamil Jamal YouTube channel. Yara Khalid ta pa salam yama Nor kane da sulushko lo khan yama Ma bandi چې داسې فکر ونه کړې زهر یو غماز لره توفان یما ته راځه اشنا یاره رقیبان څه دي دغه دې خړ مخې شیطانان څه دي ته چې تور کالي کړې لیونی بسم یاره زه د غرونو غرڅنی بسم یا لستونې نغښتې پر مارانه سم زه ستا تر دا تور پیکې لوګی دې سم تور کالي په غاړه سره لمبه یې ته ګل غوندې تازه دانه دانه یې ته خار ورکه خار بازه په نخرو راسم ته ماته پر ضد نن د هغو راسم زلاس پر سینه درته ولاړ یمه ته هم وکه چم د پښتنو راسه یاره غمازانو کړولی یم ډېر ډېر یا قسم دی ژړولی یم موږ جوړه جوړه یو څو یاران ګرځو ډېر یو لکه ورونه سره ګران ګرځو زموږ په دوست هر دشمن سوځلی دی موږ چې څنګ پر څنګ لکه ګلان ګرځو نه یاره سیال د هر چا کار نه دی دا څه د درواغو کاروبار نه دی ستا په عشق کې سوی سپلنی ګرځم یاره زه د غرونو لیونی ګرځم یم بیا کوره سوی مسافر یمه سری می ګریوان دی لیونی ګرځم زما تر سترګو ګرځي خپل جانان وطن جوړ کړې خدایه لوی افغانستان وطن دا غدوا د خان ملنګ یاران منم دا شاید ظلمی پر هر میدان منم زما شمشاد کو چې د زړګي سر خلکو هر وخت به زه دغه غیرتیان منم زه بې خود منم دا دغو دوو یاري خوند کوي همیش د پښتنو یاري خاص فرمایش د عزیز کوچ مغروری کوي ته د رقیب څنګه زما سیالي کوي بل په دغه کار باندې شرمېږې نه ته د بل په جیب ماته لویې کوي ما ورځه اشنا دا دې یاران نه دي دا دې شرموي دغه سیالان نه دي سترګې بیا کجلو د لیلا توري هر کم خوشبویه پشکلا پوری زه چې نو هر څو ورڅخوا بدې سم بیرته یاره راسم تر تا پوري تا خو دا زړګی زما سوړی دی ځکه خو ژوندون مې دومره ستړی دی ما وتا د زړه خواږه خواږه یاران ګرځو به پر څنګ همیشه ایسته یاران ما و تا خو څوک جلا کوی نسي ګران به یو پر یو او بل ښایسته یاران زما و ستا په مینه غمازان سوځي دلته دا تور مخې شیطانان
جوړوي منظور را بوړي وطن ته آزاد منظور ننګ د پښتون پر نامه کړی دی خدای دې تل همیش ژوندی لري منظور زنده‌باد ځوانان د پي ټي ایم منم تیر چې له خپل سر دې پر وطن منم زما په څنګ کې ګرځه غنم رنګ یاره ای د چرسو بوټي لکه بنګ یاره زه دې پر خوشبویو مین سوی یم لرې ما زه ای لونګ لونګ یاره زه خو لکه واوره ویلې کېږمه ستا په جدایي باندې مړ کېږمه بیا چې سوه پر ملا کږه وږه نجلۍ هغه د ګلونو ګلدسته نجلۍ خلک یې په خندا کې زخمي کړي دي دا کوي په هره دا دوکه نجلۍ زیشانه ورانه پر لار روانه ده غم یې پر زړه نسته بېجانانه ده تاریخ واشم خان امین جان د بیداری اجارونه امید جان د بلایر سی د دوست جان خاص فرمایش دی ستا د عشق لړم پر زړه خوړلی یم زه یې پر هور باندې کړولی یم تا چې زه د بل په خوله جواب کړمه زه بیرته سوالګر دلته راغلی یم نه کېږي بېرته زما زندګي یاره وکړه ته له ما سره یاري یاره ما ته چې توبه کړمه نشې ته ځم زه پر نیمه شپه ستا کوڅې ته ځم ته چې مې جواب له خپله دره کړې بیا نو د ساقي و میخانې ته ځم څه وکړم جانانه زه مجبور یمه خپل مې که پر زړه باندې رنځور یمه زه د خان ملنګ شاعر یاري کوم خوښ مې دی په جار باندې دوستي کوم ژوند مې ټول د ده په نوم لیکلی دی زه به هر وخت د سره سیالي کوم دا چې خوندوره شاعري لیکي ټول رازونه زما د خوږ زړګي لیکي زه همیش منم د دغو دوو یاري دا بېشکه ده د پښتنو یاري دین محمد افغان او خان لالا خلکو دوی کړی هر وخت د درنو یاري ډېر دې سره ګران دغه یاري منم کړی یې پر هر ځای د سیالي منم شمس اشنا ته ګران ده د یاران خلکو دغه راجي خیل نور جهان جان خلکو وحید کنداری مې کله هېر سولي تاریک علمن دی د دوی جانان خلکو خدای دې راولي خپل تر وطن پورې ورنیسي هر څوک تر خپل میان پورې د دې اچکې اڅک زیاري د زړه د خانجي کاکړ د ملګري د زړه دا دواړه وږه پر وږه ګرځي تل دا دواړه دوستي کوي دوستي د زړه داسې ملګري عجبه خوند کوي داسې ښه یاري عجبه خوند کوي Uploaded by Jamil Jamal YouTube channel.